مونږ کال کې 10 ورځې روژې ونیسو، بیا وروسته وکړو د اختر خبره. دوی پټان جاڼې رمضان جاڼې، دا زمونږ وس نه ده بهر خبره. زمونږ نیکونو اسلام دوی ته ورلو، د دوی نیکونو ته یې دین وښودو. نن مونږ کافر شولو د دوی په فتوا، او دا خپل تک تور ځان یې سپین وښودو. وی زمونږ ماشومه چې مکتب ته درومي، د پاک اسلام 5 بنا زده کوي، دوی په مخ باندې تیزاب وشیندي. وی چې دا لویه شي ګناه زده کوي، خو د دوی پیغلې کالجونو ته ځي لکه هلک غوندې لباس کوي. ټیکری نوي تنګ پرتوب کې ګرځي، کمیس لا هم زنګون نه پاس کوي. زمونږ تور سرې کور نه نه راوځي، بې څادري کله په لاره نه ځي، خو دوی سرتورې سینګار کړي درومي، یوه هم چېرته بې یاره نه ځي. زمونږ د جهاد په چندو مخکې لاړل، زمونږ د جهاد په چندو مخکې لاړل. دا موټروی او ایټم بم وګورئ، په مونږ یې تور خوړل او سپین یې پټ کړل. په تور پنجاب کې سپین غنم وګورئ. او د دوی پولیس چې کلاشنکوف ګرځوي، دا وسله خو په قرارداد اخیستل کېږي. د دوی پولیس چې کلاشنکوف ګرځوي، دوی د کوم ملک څخه قرارداد کړی دی؟ والله که دا کابل خو جوړ شي رانه، دغه قسم اسلام آباد کړی دی. طرف دا عجایبګر لاړ شي. او دا یهودیان خو هم دلته دوی راوستل، دا یهودیان خو هم دلته دوی راوستل. لویه ډجه کبابا دې ورکړه، مونږ یې له پښو او لاسو وتړلو، نقشه زمونږ د ټول هېواد یې ورکړه. زمونږ طالب ته مجاهد وایي، خپل طالبان بیا ترهګر بولي. دا خپل عسکر ورته شهید ښکاري، خو لوی کافر زمونږ عسکر بولي. زمونږ هر اتل او مشر سپک ګڼي، خو خپل پیرنګی جناح رهبر بولي. زمونږ د قاضیانو فیصلې د شرعي، د دوی ججان د لارډ میکالی بچي. زمونږ د جهاد سنګر لاسوړ نه دی، مونږ ته کافر وی دا د کیالی بچي. او زمونږ په جشن د مرمۍ وریږي، د دوی په جشن د ګلونو باران. د دوی په کلي کې د ساز غږیږي، زمونږ په کلي د بمونو باران. نو څوک چې دا ګران افغانستان رانوي، سروري خدای به ګاونډیان رانوي. ستاسو نه ډېره مننه. زه خو دې پېژنم تورمخي اشنا، څنګه دوستۍ کې ګزارونه کوي. وای زه خو دې پېژنم تورمخي اشنا، څنګه دوستۍ کې ګزارونه کوي. درله به یې پرېږدمه که وخت یې راغی، په کومو لاسو چې وارونه کوي. نور بیتونه دي چې خپل ګاونډي ته یې په تحفه کې وړاندې کومه. زما په غوږ کې شرنګېده چې راته، زما په غوږ کې شرنګېده چې راته، اوس یې له هغې ګونګري شور ووتو. هله پوره به د کابل ارمان شي، کله اټک د رنګه تور ووتو، چې کله پوه شو چې بلا راغلله. زمونږ د کلي نه یې کور ووتو، له ځان د سا هم په وتو وګڼي چې د کلدارو نه یې زور ووتو.